ستړي مشي قدرمنځونکو هر کلی بیا په خیر وګرځیدې لمر ماخام خبرونه چې را سره په خبرونه کې د کتاب لوست په برخه کې ټولنپو شمسوت څاک دی څاک سپ ستړي مشي په خیر خبرونه ته سلام او احترام لمه نیم تاسو ټول خو وسیګي لار څنګه وړاندې لیدونکو او اوریدونکو او د برنامه میلمانه او تاسو ټول خو غواړم زه خیم تاسو هم خو وسیګي خیر وسکور ودان نن مو د تدریس د میتودولوژي کتاب راوړی دې کتاب لیکوال څوک او څنګه ارزیابي کوي د معمول مخې بیا هم زه د یو کتاب سره يم او د معاصر تدریس لارښود دا کتاب د میتودولوژي کتاب دی د یو یعنی یو ډول میتودولوژیک کتاب دی د تدریس د رويشونو د لارښوونې لپاره ایما لازمي لیکل ده دا کتاب تقریبا موږ په ټولو برخو کې هرې څانګې لپاره رويشونه لرو د مقابل طرف د انتقال لپاره چې یو برخه بیا د رويشونو زده کړې ته بیرته راګرځي چې یو څوک هغه وخت خرويش درلودلی چې خرويش زده کړې وسیږي موږ د رويشونو د زده کړې لپاره خپل یو ځانګړی رشته لرو پیداکوژي په نوم باندې پیداکوژي په نوم دغه رشته چې ده تقریبا د روانشناسي پورې مربوط کیږي پټ خو خپله کوچني ته ویل کیږي طفل ته ویل کیږي او عموما دوی بیا په دغه ځای کې دغه کوچنیانو د روزنې او د دوی د اداره کولو لپاره خاص اصول ابدا کوي په څنګ کې دغه د میتودولوژي د زده کړې یا د رويشونو د زده کړې موضوع هم د دغه پیداکوژي پورې راګرځي او دوی هڅه کوي دغه څنګه چې وسی کولای استادان مخکې لدې چې تدریس شروع کړي د تدریس د انتقال طریقې زده کړي څنګه وسی کولای نورو ته ښه ډول ور زده کړي مونږ په خپل ادبیاتو کې یو مقوله لرو تر څو چې ښه زده نه کړي ښه نه سي ور زده کولای نو دا کتاب هڅه کوي چې ښه در زده کړي په بل ځای کې دا اوس پلان ډول چې بیا بلې پوښتنې ته فرصت مساعد شي دا کتاب تقریبا و فصله لري او دغه و فصله یو سلو دریات یا صفو کې راغونډ کړی دی ډیر ښه او محدود ډول سره او د هر استاد لپاره سپارښتنه کیږي مخکې لدې چې د استادۍ په ځای کې قرار ونیسي دا کتاب ولولي ما یو څه نوٹ کړ تک د سپارښتنې په اړه تاسو ویلې څه فکر کوئ زموږ استادان د تدریس لپاره مطلوب روش نه لري چې تاسو ورته دا کتاب دې کتاب سپارښتنه کوي ښه زه دا کتاب راخلم دلته لیکل شوی دی چې د معاصر تدریس لارښود څه فکر کوئ د اول خو دغه پوښتنه زول ولا مثلا تاسو ویلئ چې مطلوب رويش نه لري تاسو دا کتاب ورته سپارښتنه کوئ تدریس لپاره فکر کوم چې مطلوب رويش نه بلکې معقول رويش نه لري معنا دا چې مطلوب رويش شاید ولري رويش شاید ګټور ووسیږي مګر معقول ونه ووسیږي ممکن پوښتنه پیدا شي چې ګټور ووسیږي څنګه معقول نسی کېدلی زه د سویم چې ځینی استادان زمونږ سره ډیر زیات فویږي خو نسی کولای چې دغه پوهیدنه مقابل طرف ته انتقال کړي له دغه استاد نه هغه استاد ما په ان ډیر بهتره دی چې کم پویږي مګر د کمې پوهیدنې د انتقال لپاره ظرفیت لري رويش لري د دې کتاب رويشونه زموږ د استادانو رويشونه یا شته رويشونه مکمل تر پوښتنې لاندې راوستي دي یعنی که دا رويشونه ولولې تاسو ته زموږ د استادانو زمينه ښکاري فرض کړئ زموږ استادان د تدریس لپاره کوم رويش کاروي څنګه دوی خپل تربیه یا هغه څه باندې چپويږي روزنه لیدلې د دغه روزنه او تربیه څنګه انتقالوي زه فکر کوم معمول رويش زموږ د تربیه لپاره څه کارسوي د لخت ده استادانو هڅه کړې ده چې د لخت د لارې تربیه انتقال کړي څه فکر کوي دغه رويش ځینې ځای کې مطلوبم ده مثلا زموږ په کلی کې استادان ستدي چې د لخت د لارې املا ورزده کړي ده مطلوب ده ګټور ده مګر معقول نه ده نړیوالو نورمونونو د پیداکوژي سره دا په ټکر کې راځي اوس کچری دا کتاب ولري څو عنصر سبا زموږ د استادانو مخسي مثلا یو لټول وړاندې زموږ د استادانو غیر خلاقانه رويش مثلا شاګردان سلایډیا مختکول سطحیا مختکول او تیار مختکول خلاق نه مختکول زموږ استادان دغه رويش لري په سلایډ باندې اکتفا کوي په وړو وړو شان اکتفا کوي او کله چې ته په پانتون کې ورسره بحث کوي دا اکثر پانتون کې پیخیږي ډیالوګ ورسره کوي دغه ډیالوګ ته اخلال کوون کې پښتنې ویل کیږي معنا دا چې بیخي ستا پښتنه یو بیل زمينه لري هغه د اخلال زمينه ده دلته دا د دوی زموږ د استادانو زمينه دي چې هیڅ ځای کې دا تقریبا معقولیت هم نه لري بل ځای کې زموږ استادانو ته د سیارتي علي دل کیږي چې دوی له هر څه وړاندې مطلوبیت ته ونګوري معقولیت ته وګوري چې رويش څونه بيد معقولي مطلوب هم بيد وسی کې د سنځ مثلا مونږ وای چې نه تنا معقول معقولیت سره مطلوبیت خپل په څنګ کې ستد بيد وسی خو شرط دا ده چې زموږ استادان هغه څه چې نور ته ورزکې څه ډول ورزکې تربیت څنګه انتقالي پا
پلخت باندې مثلا نه کیږي زموږ ترمن د سیو معقوله هغه سوي د وای چیر تر دبني ال تا دبني د فکر کوم ډیره مزخرفه کلمه ده هیڅ کله به دا ونه لوسل سي مثلا معنا دا سي یوازې د دب دلار به د بوسي هغه ادب چیر ته په درد خورل کیږي چې د دب دلار دا خو بیا زم هم دغه روش انتخابوم دب او ادب یعنی د سي کوه ام سي بيخي علمي استلاسي چې دا دب او ادب خو بيخي بیا غکیږي استادان د سي فکر کوي ووهه ترڅو ورزده کی مګر دا هرڅه کې له هرڅه نوران دي د خپل یو پښتنه ده تا څنګه راويش آیا ته خپل د غرويش باندې اکتفا کولای سي معقول ګڼلای سي فکر کوم درويش هغه استاد ذکرای معقول نه ګڼي او غټاوري نه بولي تاسو په کوم راويش مطلوب او کوم راويش معقول دی ها موږ خو پرويشونو کې په ځانګړي ډول دا کتاب څخه بحث کوي درې راويش موږ لرو یو د شاګرد محور ده یو استاد محور ده او بل مشکل محور ده چې دا تقریبا معاصر راويش ګڼل کیږي په دې کتاب کې په دې درې وانو بحث شوی ده او د وایي چې اوس وخت کې مشکل محور او شاګرد محور راويش ډیر معقول ده چې استاد ډیر صلاحیت شاګرد ته ورکړي په یو ځای کې مثلا مشکل محور راويش چې نوې راويش ته اغل ته تاکید دا کیږي چې راويشونه یا استاد به د څه هڅو کې چې شاګرد څه زده کړی دی په عملی ژوند کې وسی کولای د دغه پوهه د لارې خپل ستونزې حل کړي مثلا مونږ ګورو چې ځینې شان مونږ زده کړی دی خو عملا نسو کولای هغه وکړو یو کوچنی کولای سي تر لاسو پوری زربي زباني ولولي خو کله چې ته ورته سودا تېلېږي ورته وایي چې لاس کتابچی راړو هر کتابچه په لاس اوغانی ده د اغل ته نسی کولای دا محاسبه وکي ولی ځکه مشکل محور روش تاکید کوي چې اصلا به شاګرد دغل ته ډیر پام کوي څنګه وسی کولای خپل عملی ژوند او پوها سره تطبیق کړي سي یو ځکه وخته ده چې یو ځکه دا کتاب باندې خپل یو نقد لرم هغه داد چې زینې ځکه دا کتاب فقط پورکاری کوي یعنی کده نقد په هیڅ یو ځینی زینه فقط دکې صفه ور اضافه کړی دی او دکې مثلا د امدغ رويشونو برخه کې دا نقص ده زینی زې کې دا کتاب راځي امدغ درې رويشونه په یو بدل نوم سره په یو بل نوم سره راوړي ترڅو صفه لګ دکې سی او ترڅنګ شاګردان فکر وکړي چې موږ یو بل بحث سره کې مثلا د شاګرد محور رويش ته دوی فعال او تقریبا معاصر رويش تر عنوان لاندې قرار راسي مثلا مشکل محور رويش تر عملی رويش نوم لاندې راوړي او استاد محور رويش ته غیر دودیز یعنی غیر فعال رويش تقریبا ډیر نه کارول کیږي او زموږ پټولنه کې استاد محور رويش ډیر ده استاد هم سلاید جوړي استاد هم چپټر جوړي استاد هم په تختی لګیا ده استاد هم کورنۍ دندې امضا کوي او اجرا کوي یعنی غیر دودیز او تقریبا غیر فعال رويش په نوم کارول کیږي دوی امدغه درې رويشونه په یو بل ځای کې په نور نمونه باندې بحث کړي ده او تقریبا هیڅ اجت نلی دل کېږي چې دوه رويشونه دي درې رويشونه چې کوم ذکر سي دي د په یو بل نوم سره په یو کتاب کې راول سي او دوه نه دي یو شی مو وسیږي تقریبا دغه ځای کې دا بسونه بیا تقریبا در پختنی لاندې راځي نو اوس اخر دی حل لارې څه ده د کې اوس هم سي امیانه پختنه غواړم او پختم کې چې ډېر ودوالو په ذهن کې راشي چې معلومات او سلامات دلته چیرته استاد به له هر څه وړاندې زده کې څنګه ورزده کړي فکر کوم خبره چې د وګونو وخت تدریس کې زده کړې کې دونه غناخ چې څنګه باید یو شاګرد زه وسوایم ما درته ویل چې د دوی رويشونه مطلوب دي فکر کو د کابل پانتون کې د سیو زمينه مسايده د سدا اړ خونه لګي او ډیر مستقیمونه وسیږي اغل ته وستا سر سلام نس کولای د څه معنی لري استاد په ذهن کې د سیو مطلب لري وې دغه سلام د نمرو د اخیسترو د پاره یو خاص څنګه لارې جوړيږي مګر استاد به دوی د ډول روحي انتقال کړي په خصوصي پانتونو کې بیا استادان بیخي نرم دي استاد شاګردانو سره میلو تزي شاګردانو سره مثلا یو ډول غیر اکاډمیک اړیکې هم پالي زویم چې استادان باید وګوري چې د دوی رويشونه نړیوالو او پیداګوژیکو اصول سره څومره برابر دي موږ په یو هغه کې علمي اصطلاح کې دغه ټول کتاب په یو ځای کې داسې خلاصه کیږي ارکان یا تقریبا مثلث د تدریس ورته ویل کیږي چې په یو ځای کې استاد قرار لري په یو ځای کې شاګرد قرار لري او په یو ځای کې درسي محتوا قرار لري دغه درسي محتوا د شاګرد او د استاد ترمنځ اړیکه برقراري کچيري استاد خپل خواص او تپامو نکي خپل ځانګړتیا او تپامو نکي څنګه کولای شي دغه درسي محتوا انتقال کړي شاګرد زه اخر کې هم دغه سوي مڅه زمګ د استادانو زیري د ویښونه مطلوب دي مثلا فکر کوی د لخت رويش خوري امده په پانتون کې دا تغيري کې د مارکر رويش تاوري مارکر وشتلو تاوري مثلا زشتو الفاظو تاوري په کنایاتو کې وهلو تاوري په استعاراتو کې وړي چې دا تقریبا فکر کوم نړیوالو غو سره نه برابرې کې پداکوشي کوسو سره نو ان شاء الله یو ورځ برابر شي چې برابر مننه سلامات خیر کور ودان چې راغلي سلامات خیر خدمتونکو په خبرونه کې را سره ساکسې بوچی باس مسره درلوده ورزو د عمله روباله د تر ګرځو خبرونه